دا اکثر خلکو دا پریشانی دی چې جی مونږ له خوب نه راځي، مونږ اسې په دې کټ کې اوړو راوړو خو صحیح خوب مونږ له نه راځي، او واقعي کې دا ډېره غټه پریشانی ده. زه تاسو ته یو عمل خیم، په دې باندې بالکل تاسو عمل شروع کړئ، انشاءالله ستاسو دا پریشانی به ختم شي. کله چې تاسو بسترې ته راغلئ نو تاسو به اووه ځله د سورة الکهف دا یو آیت به ووایئ، فضربنا على آذانهم في الكهف، وزل بدا آیت وای او به پدی لاس باندې به چوک کی او پدی سر باندې به شرا کاږي، او کچر ته بیا هم تاسو له خوف در نه راغی د دې نه پس به دا آیت وای چې ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. بیا به سره اخر کې درود شریف دا سره شامل کی، خو بالکل دا په توجه باندې تدی اهتمام وکي، انشاءالله ستاسو دا پریشانی به ختم شي.